د روم بادشاه د جبلې ایمانه راوړو. عمر سیب ډیر لوی عزت ورک ولی چې بادشاه یې پرېښودا او راغی مسلمان شو. عمر سیب دونه عزت ورکه چې اډر یې وکړه وی د عمرې لذیذ ورسره خپل ازم د خپل ازم د عمرې لذیذ خپل ازم زما چې عمر ځي وزیرانم ځي عمر ځي مشیرانم ځي عمر فاروق ځي ټول سلطنت روان شو. مکې ته یو لوی جشن کې دی بوته ولی د روم بادشاه د جبلا ایمان یې راوړه مسلمان شو عزت ولا ورکوي طواف کوي لګیا دی د بیت الله طواف کوي عمره کوي عمره کې خلکو لنګونه والی لاندې لنګي بره د کمیس په ځای سادري یو بانډیسي سړي خیال نو د دې جبله لنګ په ځمکه وېزاندو پخپې کېښود لنګې پرېوت لنګې پرېوت زر خو چا پټ کا خو د روم بادشاه و اوهو زما په لنګ دې خپه ولې کېښود لنګ دې رانه وغورځو بې جا به دې کړم چې سپېړی نیغه کړه چې ټس شو هغه بانډیسي په دا مخ و منه لنګ غورځو په قلار ګرځه کنه هغه وی صاحب به په قص خو نه دی غورځولی ولې دې والم ګڼه ګوړه د خپه مې پهو لګېده تا به لنګ اوچت کړی و کنه بس جبله خو بادشاه دی بادشاه مسلمان شوی دی هغه خو د روم بادشاه یې لیدلې ده د ظلم بادشاه یې لیدلې ده بانډیسي وی چې دا چېرته کېږي سپېړه دې وستا دا د روم بادشاه خو نه ده دا خو د حضرت عمر فاروق دی انصاف بادشاه دی اوس پرېدم دې چت لال عمر فاروق سره استغاثه درج کا التلال او افایار پی درج کا سیب دی بادشاہ دی بانزما پخپا پلنگ را لو دی پس پیڑا والی ما دغا انصاف را کاؤس علیکہ خیر دی نا خیر ندی علیکہ بادشاہ دی مسلمان شوی دی او دی لی دل ما والا سونا پروٹوکول ورکا او لی دل ما والا سونا مکیت را لب عزت ویب سیب کب دا خدای پنځ تر له انصاف غشته شه عمره خو ویلا او کته نشه غشته قیامت پرز به تا گریوان نه نسب اخ خدای ما بنسه و خود نو ولی پس پیړه والم ما پقس خدای لنګ نه دی غرزول بس خدا خدای نوم چې والی خیرت نه داخله کړیدل خا خیرت قیام او بالکل گریوان نه نسب الله دربار ته را کاغم چې عمر بادشاہ و دا عدل انصاف د پیغمبر مبارک خلیفہ او ما په غیر اختیاری قصدن په لنګ په پګرش کې خو دا زې په سپېړه وله زمېرو ته پوسونه کا دیتوس انصاف دلته اوس راغی او زه څه کوي هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ رکوډ سړی نه دی حضرت حذیفه ابن الیمان دا د حضور پاک هغه صحابي دی چې د پیغمبر علیه السلام ډېر پټ رازونه وسره دي ډېر پټ صاحب السر صاحب الاسرار وی حذیفه له غونډې راشه چې راوی غوښته وی حذیفه یو ته پوښتنه کوم امیر المؤمنین وایا وی تا سره خو د پیغمبر علیه السلام ډېر رازونه پراته دي کنه وی او وی منافقین یې درته خولی دي وی او امیر المؤمنین خولی دي یو یو یې خولی دي چې فلان کې د فلان کې دوی منافق فلان کې د فلان کې دوی منافق فلان کې د فلان کې دوی منافق په دې سینه کې مې لس پروت ته غونډ خو ګور امیر المؤمنین کوي چې راته وخایه نو خولې نشم دا ما سره د خپل ښکلي محبوب پیغمبر راز دی یریده کنه چې که وخیم دا خو جذباتي سړی درز ورنه کې شورو پیونه کې سر پکې پټول او ټول بیغمه نه کې اوس نشم خول هغه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې حضور پاک فرمایي زما دنیا کې وزیر اخر کې وزیر اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې رسول الله مبارک مټونه ما سره به یو ځای قبر نه پاسي اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې کوم ځای رسول الله مبارک محوه خواب دلته وسره دیم دفن دی اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې یو ځل نه سو ځل د جنت زیر ورته شوی دی اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې حضور پاک وسره مشورې کولې اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې مهاجرین اولین کې نوم داخل دی اجالی پستر کو پجلا شو وی حذیفہ خیر اتما خو یو تپوست نہ کوم ته د منافقینو په دې لس لګ نظر واچو چې د عمر نوم په گشته کې په کې نشت دې ته ایمان وای دې ته یارا وای پړکه دې ته ایمان وای د الله زیری دی خو چې د خو اخرت ته د خو د الله غضبونه دی بیا تیر سیر دی
اغا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی خواہ اللہ دربار کی گریوانہ بنی سے بالکل مانے تپوسو کا وی صبر کا جبل ایرہ وقت وی داری پس پیڑا والی وی ولی وی دما پلنگی پکے خود بی جا بیکلم وی دخو پا قصد ندیکلے کنا غیر اختیاری کلی وی خواہ پکے گاما تا ایمان رولو تا مسلمان شوی ستا ما سر ریل وی زد تی تا سر ما سونا پروٹوکول در کٹول فوج دا مسلمانانو تا سر مکی تراغی او تا سر عمری لراغی استاد ری خو التا زمونگ دا انصاف یا نظام شتا کزا دا انصاف ہونا کم اللہ بخپ کیگی نو تا سی کارو کا دا بانڈی سی ما خو دیر ورتوی خو نصبری گی تا مسلمانی قیامت قبر لبزی نصیت اغتا موکا چی دے خپا نشی خدا بانڈی سی دی دو خبری دی یا با دی رضا کول گوالی ما خو رضا کا خو رضا نشو او یا بدر دی او سپیڑ او بازی زمونگ دا قانون دینا خیر دی خدای با خیر کی خپا کیے گا ما رضا بشی کتا ورتوی ممکن دا رضا بشی رضا بشی خدای با دا سپیڑ نوبت نرا لولی چی تا ناخلی خو رضا بشی اغیم دلا سکو چی دیوز خپا نشی با جبالا پویشو وی خا زبا رضا کم وی او وی مال لگ محلت را کر رضا وی سیش محلت بدر در کم جبالا لکی سوچ کو چی خا زبا زمن و دنم ما پی غوارم زبا زم دتا بیم چی ما او بخا دا سی خلق خو ما پلتو سم کرید دا پکی سی خلق دے مضبوط مضبوط خانان نوابان ما با تقنو والی دی زخو بدرون بات شاپ پاتے شوید دنه به سنگ زه تپو اجازه عمر صاحب ته خو پټو سوال یو مهلت را هو هغه کې دن نه لاړ واپس روم ته تختید کافر شو او چل تا ورسید نو رومیان په خوشاله چې زمونږ صاحب خو بیا راغی ناغي واپس په تخت شاهی کې نو ام ظالم ولک ولدا سکه صبر او خدای به خیر کی باندې سی برزای شي د شریعت قانون لا عمر صاحب ته چوي سړي خو لاړ واپس دې نیک بخت خو ما ویلو چې صبر وکړه د سپېړې نوبت په ناراضي سمې کړې وي بانډي سي وي ګریوان نه به د خدای دربار کې نیسم انصاف اغا واپس کافر شي او زل د مسلمانانو یو تاجر او مسلمانو صحابي تل روم تا جبله خبر شو چې د مسلمانانو وفد راغلی دی ویره ولې مالا دی ولا بوته اللہ کا دا کم دے دا مدینے وی ما پی جانے وی نا جبل ہے مکر کہ اگر ایمان میں روڑے بانڈی سینہ میں سپیڑا ہوئستا او بیا اگر بدل گوختا او یہ ردا خودی خن دی کرے تو بیا ولی عیسائی شوے او کافر شوے او ایمان دے پرے خو خدی ندی کرے منگ برزا کرے و عمر سے برزا کرے او کتاو تا پوٹے میلی ردا شوے باو اس سال دے دے وے اسلام پسے ڈیر خپے یہ دے بانڈی سی پسا پیڑو والے وے افسوس وہ چی واپس عیسائی شوے نے یہ بیارا جا لار کولاو دا درد اس برا پوری خلق خان دے جے کلا مسلمان کلی عیسائی کلا مسلمان کلی عیسائی وہ ڈیر خپے یو شرط باندے واپس مسلمانے گم کہ عمر فاروق لور را کئی زا یو بانا با میں جوڑا شی خلقو تا چی رو را مالا حضرت عمر غندے امیر المومنین لور پا نکار آکلا نو زکا میں ایمان راوڑا نو اگا صحابی وطوے کہ خبر از ما دا لوری خودر نا قربان کہ خبر از عمر سیب دا لوری نو اگا خودر نشم در کولی مالک پلار خوی غا دے وی دا لار شا خیر دے کہ اجازت در کر او لور را کئی دا واپس مسلمانے گا نو دے راغی راغی مدینے تا خودروم نریر مزلو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرم ملوش رولا قصے و توقل وی سیب اگا جبالا اسلام پسی خپا دے واپس مسلمانی گی ہو یو شرط لگو لے دے ادا دے کمال حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لور را کئی وی تاو تصور نما و توی چی زمان لور بھی اس تلے در کون ہو دا عمر لور دا نائی کی ہو زمان وست نشتا زمان اختیار پکی نشتا حضرت عمر فاروق و توی شابا پا دی اسوال قیمتی اس او سمر زر چکی دیشی دان دا سوا دا یو انسان دا ایمان ندا عمر لنب قربان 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 دان دا سوا تا پا ذمہ داری غشتی وکن دی غریب لا روم تیزان و رسو ابت قسمت او دا روم بادشاہ چی ورغ الوی غوبل او جنجال او غواوا دا تا پوسو کدا سچل دی وی دا سو روز سو وقت مخ که
یو سو گھنٹے مخ کے آگا جبلا مرشو دے زمانگا بادشاہ ایمان قسمت کے نو انصاف تک شیر بس عمر انصاف